السلام عليكم ورحمة الله. ما شو من شراب لينو ما يندني أغاني ويش ده ما شو غاخونا كيجي هذا دي بوجه دستونا كيجي غاخونا جد شا كيجي ده غير سر دستونا نكيجي خوش غاخونا كلا كيجي نو ده غير سر وريج كم ده نو أغا درد كي تكلف كي نو ما شو هر يوشة بخلا باندي نلباسي وده غير بوجه باندي كندا جيزي وده غير سر دستونا وتو chance في کله چې د ماشوم غاښونه کېږي نو په دغه دوران کې د خپل پاک غوته برواخلی او څنګه چې مونږه خپل خوله پاکو د قشانتي په ول د خپل په غوته باندې پوره چې کم دی نو هغه مساج کيو بیا به یو یخه کپړه پاک را واخلی او هغه به وینځي او په فریج کې به کېد او هغه یخه کپړه به د ماشوم له ورکوي چې هغه جوړي دریم خبره هغه بازار کې هغه رنګ ملاوي گیټي تنګرنګو نو هغه اوم چې لکه نرم شانتی وی سافت او پای کې صخر ازي اغه نه او اغه په مخه باندې انزي او فریج کې دی او د لیور کې نو دا ټیک دی د دې فریج د کې خودو د یخوالي مطلب دا دی چې د یخ شي سره چې کم دی نو پر سوبو سوزش چې ستوي انفلامیشن اغه کمیږي هر قسم سبزیان یا میوه چې کم دی نو اغه وټکی او فریج کې کی دی یا لکه گازر ده یا مڼه ده او یا چرته کې بادرنګ دی اغه را واخلي او یخ ول پاک ورکی د ماشوم په خله کې اخلي جوړي نو د اغه سره اوم د ماشوم د اورو چې کم دی نو د خارخ چې دی بندي کی دغه شانتي په بازار کې دا ټی ټینګ جل ملاویږي نو هغه خطرناک شی دی یار دستون د پاره دسی اکیمی دوا یانه یا نو نه حال ګرپ واټر چې وته و یو نو دا د غاخونو د پاره ریکمینډډ نه دی لکه مطلب دا ډاکټری اصول نه دی کچره دا اوره دردونه کوي نو د هغه د پاره بروفن یا پیراسټامول چې کم دی نو هغه ورکول شي دغه شانتي کچري فرس ک د ماشوم د سونه الټي و شنو نیم کول به ول ورکوي د کورنۍ نور څه شیزونه چې کم دی اجازه نشته دي او پخی او به چې کم دی نو هغه ډیره زیات ضروری دي او خاص کر کې په دې ورځو کې د ماشومان د سونه الټي د کچه او بوسکل سره کیږي نو کو سوک منرل واټر اغستې شي د بازار نه راوړي شنو ډیره خده کني شي اغستې د کور او به چې وای شي هغه وته کې دي ماشومان ته نو دا اوم ده خده د بهر د او بو کې بکټيريا وایرسز ډیر زیات وي نو د هغه نه د سونه د الټو چانسز ډیر زیات وي دا پکې اهم خبرې دي د ماشومو د غاښونو په اړه کې نو د غاښونو په دې دوران کې اوټې دستونه د ګندګۍ د وجې دي د غاښونو د راوتو د وجې نه دي. السلام علیکم.